بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. پاکستان کی اوما مردم شماری اور پہلنے ڈیجیٹل مردم شماری فیلڈ ورک سر تا ورسید اور داغین پس تصدیقی عمل دغه میاش کې شروع اداره شماریات او بلیکی کی د دوا هفته ټایم بدا هم اخلي چې دا کله سر ترسي مختلف سیمپلز غستې کیږي د کې دننه او سیمپلینګ په بنیاد باندې یو کراس ویریفیکیشن کیږي کراس چیکنګ کیږي چې کوم ډیټا راغلی دا آی کې آیا چاته څه مسله خو نشته دی څنګه چې موږ وکتل چې د خیبر پختونخوا درې ضلعو کې کولئی پالس اپر کوهستان او لوور کوهستان کې دوباره مردم شماره دپاره خبر وشوه چې هلته کومه ډیټا وه هغه د ویریفیکیشن دوران صحیح ونه خطه او هغې کې ډېر زیات ګیپ و ډېر زیات هغې کې چینجز و ځکه هلته کې بیا مردم شماري هم چې کله پوره پاکستان نه کېده هغه وخت کې هلته هغه ایساره کړې شوه نو دغسې چې کوم ویریفیکیشن پروسس هغه دې وخت کې روان دی او کومه مردم شماري چې 13 میاشت کې ارڅه ختمېدلو سر ته رسېدلو او بیا جمع کېدلو دا د جون نه بلکې دا د مئی میاشت خبره کې دا با ټایم جمع کیږي خبره جون هم تیر شوه او جولای به هم دې کې تیر شي او اوسه پورې که مونږ خبره وکړو نو دغه چې کومه ډیټا ده هغه مشترکه مفادات کونسل ته نه ده ټیبل شوې اوسه پورې حکومت ته نه ده پیش شوې یو خو دا چې دا دومره زیات وخت دی ولې واغشته او بل نور څومره وخت دی کې لګېدی شي په دې به خبره کوو د وخت کې موږ سره پېښور کې د سټټسټکس ډپارټمنټ چیرمین د پېښور یونیورسټۍ او ورسره په خپله دغه چې کوم د اداره شماریات ټیم دی هغې کې سینئر ممبر ډاکټر محمد اقبال صاحب موږ سره موجود دی ډاکټر صاحب ډېره شکریه ډاکټر صاحب چې کوم دا پروسس دی وخت کې روان دی ستاسو اطلاعات څه دي چې کوم دا ویریفیکیشن شروع شو په پوره ملک کې 2 هفته ټایم باخلی دا به کله پورې سر ته رسي او دا څومره ضروري دی تاسو ډېره مننه تھینک یو باقي دا د چې دا کوم پروسس د سنسز 7 سنسز سٹارټ شو هغه کې مختلف سټیپس وو هغه کې اوس دی فائنلی 2 سټیپس پاتې دي 2 سټیپا جی جی آئے کہ یو سٹیپ تے پوسٹ انیومریشن اور بل دے بیا ویلیڈیشن اینڈ ٹرینڈ انالیسس صحیح دا پوسٹ انیومریشن چی دے نو دا با نارمل روٹین کے بدا شروع کے دو مارچ فرسٹ ویک کے اور دا با ختم دو پا اپریل سیکنڈ ویک کے صحیح چونکہ دا سینسز لیٹ شو نو اسو پوسٹ انیومریشن چی دے دا با سٹارٹ شوے دے دا 8 جولائی نا اور دا با وائنڈ اپ کی کلوز کی با پر 19 جولائی صحیح اور دین پاسو امدی ٹائم فریم کی دننا میں بھی چی پر 10 یا 7 دن سبا دا سٹارٹ تے دا فائنل راؤنڈ ویلیڈیشن اینڈ ٹرینڈ انالیسس چی آگا با راؤنڈ اباؤٹ دے جولائی پا دی لاسٹ ویک کے با فائنل صحیح نو دے سربا دا سینسز آگا دا 2023 والا سینسز با کمپلیٹ شی دا آگے نا پس بس کی گی سر آگے نا پاسو چونکہ دا ڈیٹا چدا نو دا بیا ہینڈ اوور شی الیکشن کمیشن تا صحیح نو الیکشن کمیشن بیا آگا ڈیٹا باندی ڈیلیمیٹیشن اور نور پروسیس اقبل کی چې آغی نه پس بیا حل کا بندے دا سیستم ډاکټر صاحب هغه به الیکشن کمیشن کې هغه طرف ته ځو خو تاسو کوم 2 سټیپ یاد کړل یو تاسو کوم یاد ک پوسټ انیموریشن دې کې سر څه دی دې کې دنه بس کیږي اوس دې کې دا سیدا چې دا کم ډیټا دی کلیکټ کړی دا چې د پاکستان ټوټل 1,83,000 سینسس بلاکس دی سینسس بلاکس نا کم ډیټا راغونډه شوی دا اوس تی ټول پاکستان نا رینډملی سب بلاکس سلیکټ کړی جی او هغه د پاره بیل ټیم د ټیچرز اپوائنٹ کړی دی چې هغه دې دینا ډیټا کلیکټ کی او هغه کې 5 کوېسچنز دي او هغه 5 کوېسچنز دا کوم کوېسچنیر جوړ شو دی کوېسچنیر نا 5 کوېسچنز سلیکټ شوی دي هغه 5 کوېسچنز با بیا ته نه تاسو کیږي صحیح چې کله دا تاسو کوشي او دا واپس ډیټا لړ شي نو د دې کراس ویلیڈیشن بکیگی چې آیا زمونگا کم انیمریٹرز مکہ ڈیٹا کلیکٹ کری وا او کم رینڈملی کلیکٹ کری دا دیدی اقبلو کے بٹیلی کیگی اور دیدی مطلب چې آگا ویلیڈیٹی بلک پتو لگی صحیح اور چکم دا تو کم اخرنے سٹیپ یاد کا اب ہم دیکھ کیگی ویلیڈیشن اینڈ ٹرینڈ انالیسس سنگا ڈیٹا کلیکٹ کیگی او التکی ورزی ورسر دا پروسس روان دے او آگئی یہ چکم دینو کراس
ویلیډیشن ګوري او بیا هغې نه پس په هغې د جولای انډه پورې دې پوزیشن کې به هوپفولي چې دوی دا ډیټا هینډ ورکړي الیکشن کمیشن ته. سر دا فیلډ ورک غالبا مئی کې ختم شوی دی، هغه وخت کې ختم شوی فیلډ ورک تر اوسه پورې دا ارڅه ولې نه کېدل سر؟ اصل کې داسې دا چې دې کې د کراچۍ نه د مختلفو پاکستان کې مختلف ځایونو نه په دې سینسس باندې داسې کوېسچنز ریز شو چې وړومبی خو به تاسو دې لیول ته به ځئ چې یاره آیا د دې ملک د خلکو ته مختلف سټیک هولډرز ته دا سینسس اکسپټیبل دي، نو چې کله دې پوزیشن نه تاسو واوړئ نو بیا به تاسو کراس ویلیډیشن یا پوسټ انیومریشن ته به ځئ. اوس فار ایگزامپل زه به کراچۍ والما، کراچۍ چې دا نو 14.5 ملین دا په دغه کې وه لکه 1.45 کروڑ دا په 2017 کې وه. صحیح شو. او اوس چې کوم دی نو د هغې پوزیشن رسېدلی دی 1.95 کروڑ ته، لکه 15 لکه کم 2 کروڑو ته دا ورسېدو. صحیح. نو دا مختلف سټیجز کې چې کله دې باندې مختلف کوېسچن ریز شو نو بیا دوباره کم ځایونه هغې چیک کړي دي، نو هغې سره دا ټایم هم دوی ایکسټینډ کړی دی چې یاره بھائی مونږه دا ټولو خلکو ته دی دا ایکسپټیبل. او سر که مونږ دا خبره چې د وخت کې دا ایکسپټیبل کول دي چې کوم دا بل سټیپ دی دا دواړه سټیپونه به آیا 2 ویکس کې دننه مکمل شي یا دې کې دننه هم ایکسټینډ کیدی شي؟ اصل کې د دې کار خو ډېر سمپل دی او هغه دا دی چې عمدک ټرین خلک یي خو دې کې به دوی ډېر هغه ټیکنیکل خلک به اوچت کړي چې د هغې د بلاکس نه هېڅ قسمه څه ابجیکشن نه دی راغلی، د هغې کلکولیشن به ټیکو هغه انیومریټر به دوی اوچت کړي، د هغې بلاک په ځای به یې وله بل بلاک ورکړي. دا چونکې هغه ټرین خلکو کې ویل ټرین خلکو چې د هغې ریسپانس ډېر ښه راغلی و نو هغه خلک به د سیمپل کوم بلاکس دي هغې ته به یې غورځولي نو هغې کې ډیټا دې رینج کې به انشاءالله به کمپلیټ شي. صحیح. او سر دې نه پس تاسو چې د وخت کې به حلقه بندیانې کېږي بیا به هغې دپاره الیکشن کمیشن کار کوي، نو حکومت با اپروول هم ورکوي، د دې د مشترکه مفادات کونسل نه اپروول ضروري دی. هغې ته که دا ټیبل کېږي نو که مونږ وګورو نن نه تقریبا 2 کاله اول کال 2021 کې چې په شورو کې چې کوم جنورۍ کې مشترکه مفادات کونسل اجلاس شوی و هغې کې دا فیصله وه چې نوې انتخابات به په نوې مردم شمارۍ کېږي او هغه وخت د دغې مردم شمارۍ منظوري ورکړې شوې وه. اوس تاسو ته ښکاري چې په دغه ډیټا باندې به نوې الیکشن وشي؟ کم حالات چې مونږ وینو نو د هغې نه خو داسې اندازه لګي چې هوپفولي دا الیکشن که فرض کا د دې 12 اگست نه مخکې اسمبلي ماتېږي نو دوی سره 90 ډیز دي. جی سر. او یو میاشت دا شوه نو دوی سره الیکشن کولو ته راوند اباؤټ 4 میاشتې دي، 120 دن. 120 دن. اوس که فرض کا دوی غواړي نو زما په کال میکسیمم 2 منثس کې الیکشن کمیشن خپل کار راغونډولی شي، ځکه چې کمپیریټیولی دا کار آسان دی، کم د ډیټا کلیکشن وا د هغې نه دا کار آسان دی. نو ما ته ښکاري داسې چې دوی به 1.5 نه 2 میاشتو کې به دا کار کمپلیټ کړي اینډ بیا به دوی ریډي چې یاره د 2023 سینسس باندې دوی الیکشن وکړي. د هغې ریزن دا و چې د ډے فرسټ نه د دې ګورنمنټ ټارګیټ دا و چې یاره مونږ به نوې الیکشن دا سینسس کوو نو د سینسس بیس باندې به مونږ الیکشن کوو نو دوی به خپل جسټیفای کولو لپاره هم به دا کوشش کوي چې یاره الیکشن به په 2023 سینسس باندې. نو سر الیکشن کمیشن چې کوم مونږ که کال 2019 والا ډیټا وګورو نو په هغې باندې هم الیکشن نه دی شوی په 18 کې. تاسو ته به سر یاد وي عبوري نتایج باندې الیکشن شوی و، په هغې باندې کومې حلقه بندیانې بیا خو کال 2022 کې 13 کال پوره شوی، نو بیا ممکنه ده چې مونږ دې ځل هم په عبوري نتایج باندې یا په زړو حلقه بندیانو باندې الیکشن وکړو. حاجی دا اوس ډیپینډ کوي چې یاره د دې کدی کم ایفیشنسي سره کار کوي او دوی خپل دا حلقه بندۍ او دا سیستم کمپلیټ کولی شي ودن د ټایم فریم او دوی بیا 2023 باندې الیکشن ته تللی شي نو د دوی پریارټي به دای، ځکه چې دا الیکشن تر اوسه پورې لیټ کېدل دې کې یو میجر فیکټر دا و چې یاره چونکې ټولو پارټو یو ډیمانډ دی چې یاره سینسس د دوباره وشي نو هغې سره به سټیبلټي راځي
او نوې سنسس سره چې کوم الیکشن کیږي نو هغه به زیاتره خلکو ته به اکسپټیبلی نو کوم کنټروورشل سنسز او حالانکه زه ورته کنټروورشل ځکه نه وایم چې د یو ان کوم ریشو د گروث ریشو هغه گروث ریټ سره چې د ګورمان 1.9 دا غي په کار دی او ما چې مونږ چې کله 2017 سنسس کړی دی after 20 years لکه 1998 نه بعد نو دا غي گروث ریټ 2.4 او د دې گروث ریټ چې د 17 نه تر 23 پورې نو دا 2 پلس دی تقریبا 2.1 یا سره راوند پاو دا دی نو دینه خدا پته لګي چې د 2017 سنسس ټیکو نو سر تاسو کوم دا گروث ریټ یادوي لګ می سر لګ پدیم کلیر کې د بلوچستان دا گروث ریټ بیا څنګه دومره ته سره براو خط تقریبا سکم 1.5 کروڑ داغي آبادی وا او خبره بیا لاړه سکم 2 کروڑ تا نو دومره غټ جمپ چې التا ولګید نو حیرانتیا خو التم راځي چې و د قومي اسمبلی حلقې بال ته سیوا شي دیکھیں بس تاسو ته وایم چې ما خو تاسو ته واپس زلاړه ما 2017 سنسس تا چې هغه زویم یاره ته زنن ودرېګم او کمپیریزن کوم نو ما ته د 2017 سنسس د 2022 نه زیات ښکاري صحیح ځکه چې که فرض کا بعض ځایونو کې اوس لکه زمونږ پېښور دی دی کې نیګیټیو گروث دغه ریټ خو شوی دی لکه مطلب دا چې پاپولیشن سیوا کېدو په ځای باندې کم شوی دی یا هغه گروث ریټ نه دی شو کړی چې کم شو کول پکارو نو اټ مینز چې لکه زه بیا پریفر کوم نو زه یم 2017 هغه کم سنسس دی هغه د دغه نه د 2023 نه زیات خو ریٹ مختار ریزلٹ راکې نو اس کا فرق کا د یو این ریشو مطابق د زمان واغی وی 1.9 گروث ریٹ پکار دی جی جی نو هغه حساب سره گروث ریٹ زما د 17 والو ټیک ته او د 23 والو ټیک ته خو بعضی ځایونو کې دا تاسو چې کم نشاندهي وکړه دا بیا ډېر لوی یو غټ کوېسچن مارک دغه ځای کې ریز کړي او هغې بیا پکار ده چې ډېر فیکټرز کېدی شي خو لکه هغې کې داسې فیکټرز وي چې هغه پکې کاونټ کې نو د هغې ریزن کېدی شي خو لکه دغه ځای کې بیا لږ پرابلم جوړېږي بیا دغه سپیسیفک دی ډاکټر صاحب تاسو چې کوم ذکر وکړ چې که به جنګي بنیادونو باندې کار کیږي نو الیکشن کمیشن به 2 میاشتو کې دا کار مکمل کی خو بل خواته الیکشن کمیشن د کم از کم دی کې منیمم 120 دن په کار دی او میکسیمم 180 ډیز په حلقه بندیانو کې تاسو غنئ چې کم کار په 180 یا په 120 دن کې کیږي اب الیکشن کمیشن په 15 ورځو کې دن نو کی ممکن اخکاری اصل کې دا خو چې ډیپینډ کوي په ویل باندې چې ګورنمنت په کوم طریقه باندې کول غواړي ځکه چې دوی ته خو د ټول ملک ډیټا راغونډه شوه او په یو ځای کې دوی ته ټیبل باندې کېښودی شوه جی اوس که فرض کا نارمل روټین کې موږ ځو او نارمل حالات کې موږ ځو نو موږ ته 3 میاشتو نه 4 میاشتو پورې ټایم پکار دی او جی خو که فرض کا موږ ایمرجنسي بیس باندې او مونږ وایو چې یاره مونږ د دې ریزلټ زر راوالو نو هغې کې پاسبلیټي دا خو ډیپینډ کوي د الیکشن کمیشن په ایفرټس باندې او د ګورنمنټ په سپورټ باندې نو پاسبلیټي ایگزسټ کېږي چې 2 میاشتو کې لکه د هغې نه لږ 2 او 3 میاشتو کې دننه یا میکسیمم 2 میاشتو کې د دې خپل کار راغونډ شي ډیره شکریہ ډاکټر محمد اقبال صاحب تاسو مونږ سره تفصیلا خبره وکړه او څنګه یې ذکر وکړو چې اوس دینه پس د الیکشن کمیشن کار دی چې الیکشن کمیشن څومره ټایم کې دا خپله ذمواري پوره کوي او څنګه کې خو بهرحال ټولو ناول همدغه دی چې دا به دې میاشت کې دننه دا مردم شماره ډیټا به جمع کیږي او دا به جمع کیږي وفاقي حکومت ته مشترکه مفادات کونسل ته فیډرل ګورنمنټ وایي چې موږ به 31 جولای پورې دا ټوله ډیټا مشترکه مفادات کونسل ته ټیبل کوو او د هغې نه پس به پته لګي چې بیا څه صورتحال کیږي بیا به حکومت صرف دغه 10 ورځې پاتې 10 اکتوبر تاریخ حکومت ورکړی دی اسمبلیانې ماتو حکومت به ختمو 10 اکتوبر نه مخکې به مونږ نزو ګورو چې صورتحال څه جوړېږي خو دغه حکومتي فرنٹ باندې څه هلې ځلې هم روانې دي څه اعتراضات هم دي پرون ملاقات شوی و د سینیر صحافیانو مولانا فضل الرحمان صاحب سره ملاقات کې څه او د هغې اثرات څه دي یو ډېر شت نه پس
تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. پرون د پی ډي ایم مشر او امیر جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب سره پیښور کې صحافیانو سره ملاقات یو آف د ریکارډ گفتگو وا، خو بعد کې بیا هغه آن د ریکارډ شوه او تقریبا زیاتره خبرې هغوی داسې وکړې چې هغه بیا کوټ شو مخې ته راغلی. هغې کې یو خبره دا هم وه چې دې وخت کې کوم چې د پی ډي ایم حکومت دی هغې کې مختلف جماعتونه شامل دي، تقریبا 14 جماعتونه دي دغه پی ډي ایم کې، خو هغې نه 2 جماعتونه زی او دوبۍ کې کینی او خبره کوي پی ډي ایم څومره په اعتماد کې اغستی شوی دی او د پی ډي ایم مشر مولانا فضل الرحمان صاحب څومره اعتماد کې اغستی شوی دی. نو پای باندې خبره وکړه چې بالکل تاسو خبره صحیح ده چې مونږه دغه 2 پارټۍ خو نه دي، دا خو مونږه 14 پارټۍ یو او زمونږ پارټۍ ته پکارو چې ټولو پارټو ته اعتماد کې اغستی شوی، مطلب چې ټول پی ډي ایم اعتماد کې اغستل پکارو. دا د یې وینا وه او هغوی ګیله د نواز شریف صاحب نه وکړه، ولې چې آصف علي زرداري صاحب او اے این پی پی ډي ایم پرېښی دی، هغوی پی ډي ایم کې شامل نه دي، اتحاد کې شته خو پی ډي ایم کې نه دي. نو دا خبره هغوی وکړه چې نواز شریف صاحب ته پکارو چې کم از کم مونږ اعتماد کې اغستی وي او صرف دا نه چې د پی ډي ایم مشر ما ټول جماعتونه اعتماد کې اغستل پکارو. بیا خبره دا مو شوه چې پی ډي ایم با کله پورې ژوندی وي کله پورې به چلیږي. نو هغوی ذکر وکړه چې فلحال خو پی ډي ایم شته او دا پی ډي ایم کم مقصد دپاره وه پخوانی وزیر اعظم لرې کول د دې مقصد و، هغه مقصد مونږه حاصل کړی دی، هغه مونږ لرې کړی دی او د هغې نه پس د پی ډي ایم دغه حکومت کې مونږ ناست یو، خو زمونږه دغه مقصد نه و، زمونږه مقصد نوی الیکشن و، هغې ته مونږ روان یو او عین ممکنه ده چې دغه جولای په میاشت کې یو نیم د پی ډي ایم سربراهي اجلاس وشي، هغې کې مونږ کینو څه خبره وکړو، خو دا به انتخابي اتحاد نه وي. مطلب دا چې مونږ به انتخاب دپاره هره پارټي ځان لذي، جے یو آئی به ځان لذي، اے این پی به ځان لذي، پیپلز پارټي ځان لا، مسلم لیگ نون ځان لا، قومي وطن پارټي ځان لا، څومره هم جماعتونه دي دا ټول به ځان لذي او بله پارټي به هغې کې شامله نه وي، یو بل ته به ځای مونږه نه پرېږدو. دا خبره هغوی وکړه چې کوم دغه ټول صورتحال و دې کې دننه دا خبره هم وشوه چې کوم صوبایي جماعتونه دي یو بل ته هغوی هم دې وخت کې بالکل ښکر اړم کړي دي یو بل ته او یو بل باندې الزامات هم لګي. نو کې مولانا صاحب هم لږ ګیله وکړه چې زموږ اتحادي ولې موږ باندې دا الزامات لګي، خو د پی ډي ایم حوالې سره دا وینا وه چې کومې خبرې هلته کېدې چې سم کېږي پکار دا ده چې د پی ډي ایم کوم پلیټ فارم دی د اعتماد کې واغستی شي. نن د حوالې سره دا اپډیټ هم مخې ته راغی چې نواز شریف صاحب اوس پی ډي ایم مشر رضا کولو فیصله کړې ده او هغوی دې وخت کې په سعودي عرب کې دي او دوبۍ کې به د هغوی مولانا فضل الرحمان صاحب سره ملاقات کېږي. مولانا صاحب نن غالبا شهباز شریف صاحب هم راغوستی ای سره به هم ای ملاقات کوي، دواړه به خپلو کې ملاقات کوي، شهباز شریف ورځي یا هغه راغواړي چې کوم هم ای دپاره اسانه وي. او نن چې کله خبره مطرح چې مولانا صاحب خفه شوی دی نو د هغوی ترجمان اسلم غوري صاحب خپل بیان جاری کړ چې مولانا صاحب نه دی خفه، پی ډي ایم خفه دی، مطلب جمعیت علماء اسلام ګیله نه کوي، دا پی ډي ایم خبره ده، د واحد شخصیت خبره نه ده. نو د ټول صورتحال کې دننه که مونږ وګورو نو پرون چې کومې خبره کېده هغې کې دننه هم دا وه چې پی ډي ایم کې ناست جماعتونه یو بل نه اوس ډډه کوي لګیا دي، یو بل نه لږ لرې کېږي لګیا دي، یو بل خلاف د هغوی سیاست د وخت کې روان دی. او مولانا صاحب صفا څرګنده کړه چې زموږ دپاره پی ټي آی پېښور کې غټه مسله نشته، ډېره په اسانۍ به مونږ هغه سایډ ته کړو، هلته به مونږ هغې نه ګټه وکړو او باقي چې کومې پارټۍ دي هغوی ته هم ښکاري چې په خیبر پښتونخوا کې به زموږ حکومت جوړیږي ځکه هغوی دې وخت کې زموږ خلاف پروپیګنډه کوي لګیا دي یا به مونږ الزامات لګیا دي. دا نگران حکومت د جمعیت علماء اسلام نه دی، دې کې دننه اے این پی کسان هم شته او نور کسان هم موجود دي. د پی ډي ایم چې کوم دې وخت کې دا سپلټ دی یو بل سره هغوی اړیکې روانې دي یا چې کوم حالات خرابي لګیا دي دا کم طرف ته اشاره روانه ده او پیپلز پارټۍ دې کې چرته ولاړه ده. په دې به خبره کوو دې وخت کې مونږ سره د اسلام آباد نه سینئر صحافي او جیو نیوز اور جنگ گروپ سره وابستہ آصف بشیر چودھری صاحب موجود ہے. آصف صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سر پہلا سوال تو یہی ہے، مولانا صاحب نے کل ملاقات کی، میں خود بھی وہاں موجود تھا، انہوں نے کل خود ذکر کیا کہ نواز شریف صاحب نے ہمیں اعتماد میں نہیں لیا، جو کچھ انہوں نے وہاں پہ کیا گلہ نہیں ہے زرداری صاحب سے کہ وہ پی ڈی ایم میں نہیں ہیں، لیکن نواز شریف صاحب ضرور موجود ہیں. آج تردید آئی ہے کہ نہیں مولانا صاحب خفا نہیں ہیں، ساری پی ڈی ایم خفا ہے، پوری پی ڈی ایم کو اعتماد دینا چاہیے تھا. تو یہ کھچڑی کیا پک رہی ہے اندر اندر؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف اس پولیٹیکل رنگ کے اندر سب سے پرانے کھلاڑی ہیں. موجودہ جو بھی سیاسی صورتحال ہے اس میں
ان سے بہت میچورٹی کی توقع رکھی جاتی ہے. اور ہمیں یاد آ رہا ہے 2008 جب اسی طرح کا ایک اتحاد تھا جس میں فیصلہ ہوا تھا کہ جنرل پرویز مشرف کے صدر ہوتے الیکشن نہیں لڑا جائے گا, لیکن پھر اچانک جو ہے میاں نواز شریف جو ہیں انہوں نے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا تھا, جس کے بعد عمران خان بھی ان سے اسی بات پہ ناراض ہوئے تھے. اس وقت ایم ایم اے بھی ان سے ناراض ہوئی تھی کہ انہوں نے جو ہے وہاں پہ اس وقت جو پی ڈی ایم تھی, اس وقت کی جو اپوزیشن جماعتوں کا اتحاد تھا, اس کو بائی پاس کیا تھا میاں صاحب نے, اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مشاورت کے بعد الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا تھا. تو بالکل اسی تناظر میں اسی طرح کی ایک اور سیاسی غلطی اتنے بڑے لیڈر سے ہم توقع نہیں کرتے. پاکستان پیپلز پارٹی ابھی زیادہ پرانی بات نہیں ہے جب اس نے پی ڈی ایم کی پیٹھ پہ چھڑا گھونپا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ میاں نواز شریف پہلے وطن واپس آئیں اور اس کے بعد جو ہے ہم تحریک چلائیں گے. یہ وہی پی ڈی ایم ہے جس کو شو کا نوٹس دیا گیا تھا تو انہوں نے اس کو پھاڑ دیا تھا. میرا خیال ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو پی ڈی ایم کو بائی پاس نہیں کرنا چاہیے تھا. پی ڈی ایم کی جماعتیں چھوٹی بڑی ہو سکتی ہیں, لیکن وہ اس کے قائد مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کا ایک سیاسی اثر و رسوخ ہے, ان کی ایک فالوئنگ ہے, اور وہ ایک زیرک سیاستدان ہیں, اور ان کا ایک وزڈم ہے, اور انہوں نے کبھی بھی اپنے اتحاد کے اندر جو ہے کسی ساتھی کے ساتھ بے وفائی نہیں کی. تو میاں صاحب کا دبئی میں پیپلز پارٹی کے ساتھ اکیلے میں مذاکرات کرنا یقیناً پی ڈی ایم کی باقی جماعتوں کا جو ہے وہ اس کے اوپر ان کا جو گلہ ہے وہ بجا بھی ہے. اور نواز شریف جو ہیں ان جیسے لیڈر سے, زیرک لیڈر سے, پرانے سیاستدان سے ریپیٹڈلی ایک ہی غلطی کی توقع نہیں کی جا سکتی تھی, جو بہرحال ان کی جانب سے ہوئی. تاہم آج اس حوالے سے ازالے کی کوشش کی گئی ہے, اور مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی آپ سے کچھ دیر پہلے, ان کے بیٹے بھی ان کے ساتھ تھے مولانا اسد محمود جو وفاقی وزیر ہیں, اور میٹنگ میں اعتماد میں لیا گیا ہے. اور اب توقع یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان دبئی بھی جائیں گے اور وہاں بھی میاں نواز شریف جو ہیں ان سے اپنی میٹنگ کے حوالے سے جو ہے وہ ان کو اعتماد میں لیں گے. ریپیٹڈلی کہا جا رہا ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے کہ دبئی میٹنگ جو تھی اس میں کوئی فیصلے مستقبل کی پالیٹکس کے حوالے سے نہیں ہوئے. ہمارے ذرائع نے جو ہمیں بتایا ہے اس میں زرداری صاحب نے بلاول زرداری کو وزیر اعظم بنانے کی بات کی تھی, جسے بڑی مہذب انداز میں جو ہے وہ مسترد کیا گیا تھا, اور یہ کہا گیا تھا کہ جو جماعت زیادہ نشستیں حاصل کرے گی وزیر اعظم کا حق بھی اسی جماعت کا ہوگا. تو ایک سافٹ نہ جو ہے وہ میاں نواز شریف کی طرف سے انہیں کر دی گئی تھی. تاہم پی ڈی ایم کے حصہ ہونے کے ناطے انہیں اپنی ملاقاتوں کا احوال بہرحال پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور دیگر ساتھیوں کو جو ہے وہ بتانا چاہیے تھا, کیونکہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے, اور ان سے مذاکرات کرنے سے پہلے بھی میاں نواز شریف کو جو ہے اپنے اتحادیوں کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا. آصف صاحب کل جو اتحاد ہے انتخابی, آصف صاحب کل جو ہماری ملاقات بھی ہوئی تھی, مولانا صاحب کافی شکایت کرتے نظر آئے. انہوں نے یہ کہا کہ جب سے یہ تحریک چلی ہے تو ساری کی ساری جتنی بھی اسٹریٹ پاور ہے وہ ہم لوگ لے کے آتے ہیں. ہماری جماعت کے احتجاج ہوا کرتے تھے, لیکن ہم نے ہمیشہ اپنا جو سٹیج ہے وہ اپوزیشن کو پیش کیا ہے. ہم نے کبھی یہ نہیں بولا کہ یہ جمعیت علماء اسلام کا احتجاج ہے, بلکہ یہ پی ڈی ایم کا احتجاج ہے. ان سے بار بار کہا بھی اجلاسوں کے اندر کہ آپ کی فورس کہاں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں مولانا صاحب جو ہے اس تمام رویے پر ان کی اداسی زیادہ ہے, اور کافی ٹائم سے ہے, اظہار وہ ابھی انتخابات کے قریب آ کے کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمران خان کی حکومت میں جو دھرنے کے لیے افرادی قوت مولانا جو لے کے آئے تھے, جس سے بہت بڑا ایک سیاسی امپیکٹ کریٹ ہوا تھا. میاں شہباز شریف نے لاہور میں ان کے اجتماع میں لاہور کے اندر ہوتے ہوئے خطاب نہیں کیا تھا. جی, تو اس بات سے بھی وہ رنجیدہ تھے, اور اس وقت بھی مسلم لیگ نون کا اتنا بڑا کنٹریبیوشن اسلام آباد کے اندر بھی نظر نہیں آیا تھا. پنجاب کے شہروں میں استقبال تو اچھے کیے گئے تھے مختلف علاقوں میں, لیکن لاہور میں اس طرح کا استقبال نہیں ہوا تھا جہاں پہ توقع کی جا رہی تھی, اور اس بات سے مولانا اور ان کی جماعت کی لیڈرشپ مایوس بھی ہوئی تھی. اب آپ دوسری دنوں میں اگر دیکھیں تو حکومت کا حصہ بننے کے بعد مولانا جو ہیں انہوں نے مرکز کے اندر صرف ایک جو ڈپٹی اسپیکر کی نشست ہے اس کے اوپر بھی بہت بھاؤ تاؤ ہوا تھا, اور وہ مسلم لیگ نون لے رہی تھی, اور پھر ایک موو ہوئی تھی جس کے بعد مولانا کو ملی تھی. تو مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں
پی ڈی ایم کا جو ہے حصہ ہونے کے باوجود اتنا حصہ نہیں ملا جتنا پی ڈی ایم کا حصہ ہونے کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دیا گیا. تو اس بات میں وہ کسی حد تک حق بجانب بھی نظر آتے ہیں. اور اب اگر مسلم لیگ نون انہیں بائی پاس کر کے پیپلز پارٹی کے ساتھ اپنے آئندہ کے معاملات طے کرتی ہے تو یقیناً مولانا کے پاس جو ہے وہ آپشن اس اتحاد سے کوئٹ کرنے کا ہوگا, یا کم از کم بریچ آف ٹرسٹ ان کا جو ہے وہ اس کی حد تک وہ بالکل جائز ان کی سوچ ہے. میاں نواز شریف جو ہے ان کو دل بڑا کرنا چاہیے اور اپنے جو اتحادی ہیں ان کو چھوٹا بڑا دیکھے بغیر ان کی لائلٹی کو, ان کے اپنے ساتھ تعلقات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو ویٹ دینا چاہیے اور بار بار پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے جو کسی بھی سیاسی جو ہے امتحان میں آج تک نون لیگ کے ساتھ پورا نہیں اتری ہے, چاہے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہو جس میں پنجاب کی حکومت توڑ دیتی ہے پیپلز پارٹی, گورنر راج لگا دیتی ہے سلمان تاثیر کا, چاہے اس میں جو ہے این آر او بھی دے دیتی ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی کے فوراً بعد. اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ ابھی پی ڈی ایم کے اندر جو ہے پیپلز پارٹی نے اپنے جسے سے زیادہ حصہ جو ہے وصول کیا ہے اور اب وہ آئندہ وزیر اعظم کے عہدے کے اوپر بھی نظر رکھے ہوئے ہیں. اس صورتحال میں میاں نواز شریف جو ہے ان کو اپنے اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے, نہ کہ موقع پر جو. اچھا آصف صاحب, آپ نے ذکر کیا پیپلز پارٹی کے حوالے سے, تو اصل مقابلہ تو پنجاب میں پھر پی ٹی آئی کو ایک سائڈ پہ اگر رکھتے ہیں, ہے تو وہ ایک فورس, لیکن ان کی اگر بات کریں جو کہ وہاں مقابلہ کرنے کے لیے ان کو میدان کھلا مل رہا ہے, تو مقابلہ تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا ہی ہے. جمعیت علماء اسلام تو کہیں بھی نون لیگ کے لیے تھریٹ نہیں ہے, تو پھر کیوں نون لیگ جو ہے وہ مولانا صاحب کی ناراضگی جو ہے وہ مول لے رہی ہے, حتیٰ کہ ابھی تک کی ساری اپوزیشن کی ساری موو جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا افرادی قوت مولانا ہی لے کر آئے ہیں. میں آپ کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں, لیکن میرا ایک اختلافی پوائنٹ آپ یہاں پہ نوٹ رکھ لیجئے گا. جی میں آپ کو بتاؤں کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کوئی تھریٹ نہیں ہے مسلم لیگ نون کے لیے. اس میں آپ کو میں صرف 2 آخری جو انتخابات ہوئے ہیں ان کے فگرز دینا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے جب 2008 سے 2013 کا ٹینیور اپنا پورا کیا تو اس کے بعد پنجاب میں صرف ایک نشست ملی تھی اور وہ نشست تھی مختوم احمد مختوم کی, اور وہ ان کی ذاتی نشست تھی. اس کے بعد سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ پنجاب سے وائپ آؤٹ ہے. ابھی جب درخواستیں مانگی گئی ہیں پورے پنجاب میں تو پنجاب میں 144 جو قومی اسمبلی کی نشستیں اور مخصوص نشستیں ملا کے 176, اور اکیلے پنجاب جو ہے وہاں اس سے سادہ اکثریت حاصل ہوتی ہے قومی اسمبلی میں, لیکن پورے پنجاب سے 12 لوگوں نے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا ہے. تو قومی اسمبلی کے حلقے کے لیے کوئی تھریٹ نہیں ہے مسلم لیگ نون کو. میں اگر آپ کو اپنے حلقے کی بات بتاؤں تو یہاں سے عامر کیانی الیکشن جیتے تھے پی ٹی آئی کے, 15,000 کے مارجن سے نون لیگ کا جو ہے کینڈیڈیٹ ملک ابرار ہارا تھا, اور پیپلز پارٹی کا جو ووٹ تھا وہ 5,000 بھی نہیں تھا. تو پنجاب کے اکثر حلقوں میں پیپلز پارٹی تیسری اسٹیک ہولڈر نہیں ہے. لیکن اگر پی ٹی آئی کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جاتا یا بلے کے نشان کو نہیں لڑنے دیا جاتا تو اس صورت میں بعض سیاسی جماعتیں جس طرح تحریک لبیک ہے, بعض پرسنالٹیز مختلف علاقوں میں اور بعض ایسے آزاد کینڈیڈیٹ جو اینٹی مسلم لیگ نون اچھی شہرت کے حامل بھی ہوں گے, ان کے درمیان مقابلہ ہوگا. پیپلز پارٹی کے الیکٹیبلز پنجاب کے اندر جو کبھی ہوا کرتے تھے وہ بھی اب اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے بعد وہ سیٹیں جو ہیں وہ ہمیں جیتتے نظر آئے. جنوبی پنجاب کے اندر سے کچھ آزاد امیدوار جیتنے کے بعد اگر پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں تو اس صورت میں پیپلز پارٹی جو ہے پنجاب سے نشستیں حاصل کر سکتی ہے. تو یہ جو اتنی بڑی تعداد میں شمولیتیں ہو رہی ہیں وہاں پہ, یا ہم نے دیکھا ضمنی انتخاب کے اندر وہاں سے علی موسیٰ گیلانی جیتے ہیں, تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ اتنا بڑا امپیکٹ پھر بھی نہیں بن رہا پیپلز پارٹی کا کہ وہ وزارت عظمیٰ کا خواب دیکھے؟ اگر پنجاب میں ایک آخری جو نشست ہے نا یہاں پہ لاسٹ, یوسف رضا گیلانی تو بعد میں ضمنی الیکشن میں جیتے تھے. جی راجہ پرویز اشرف جو ہیں وہ اس صورت میں جیتے ہیں جب نون اور پیپلز پارٹی کا مقابلہ آپس میں نیک ٹو نیک ہو, تو ان کا جو ایک پکا ووٹ ہے 82 سے 85 ہزار وہ ہر حال میں وہ لیتے ہیں. تو اسی صورت میں وہ جیتے ہیں. اب موسیٰ گیلانی یا باقی جو لوگ ہیں ان کو جب پوزیشن نے سپورٹ دیا ہے تو وہ جیتے ہیں. اور میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ ملتان میں پیپلز پارٹی کا بہت کام ہے, گیلانی صاحب کے دور میں بہت کام ہوا ہے. اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی نے بھی وہاں سے نشستیں جیتی ہیں.
تو میری ذاتی یہ رائے ہے کہ پنجاب میں کوئی الیکٹیبل جو آزاد حیثیت میں اگر جیتنے کے بعد پیپلز پارٹی میں آتے ہیں تو پیپلز پارٹی اسی صورت میں وہاں سے جیت سکتی ہے. ابھی دبئی کی اندر میٹنگ میں بھی جو نوٹیبلز ہیں جیسے ملتان کے حلقے تھے, جیسے قمر زمان قاہرہ کا حلقہ ہے, جیسے راجہ پرویز اشرف کا حلقہ ہے, ان کے اوپر یہ مطالبہ کیا گیا تھا. ندیم افضل چند کا حلقہ ہے, ان کا یہ مطالبہ تھا پیپلز پارٹی کا کہ یہاں پر مسلم لیگ نون اپنے کینڈیڈیٹ نہ دے تاکہ ہم اپنی یہ نشستیں انشور کر سکیں. لیکن اس معاملے میں بھی کوئی یقین دہانی انہیں نہیں کرائی گئی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ان کے اپنے کینڈیڈیٹ ان علاقوں کے اندر موجود ہیں اور ابھی ابتدائی طور پر وہ اس بارے میں کوئی ایشورنس پیپلز پارٹی کو نہیں دے سکتے. اور سر اس تمام معاملات کے اندر پھر استحکام پاکستان پارٹی کا اپنا استحکام کتنا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی, استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس کو جو پی ٹی آئی کا ووٹ ہے وہ تو ان کے خلاف پڑے گا اور وہ ان کو جو ہے اینٹی پی ٹی آئی ایک پارٹی تصور کرتے ہیں. اس میں پھر بھی یہ ہے کہ کیونکہ جنوبی پنجاب میں شخصیات کا ووٹ ہوتا ہے تو اگر کوئی شخصیات وہاں سے جیتتی ہیں تو وہ بھی یقیناً اسی پارٹی کے ساتھ جائیں گی جن کی مرکز میں حکومت ہوگی تاکہ وہاں سے وہ فنڈ حاصل کر سکیں. اور اب نمبر گیم کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا کہ رزلٹ آنے کے بعد کون کہاں پہ کھڑا ہے. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ جو اگر اس میں ایک مفروضے کے اوپر بات کی جائے کہ اگر پیپلز پارٹی آگے ہوئی تو یقیناً الیکٹیبلز ان کے ساتھ جائیں گے جو چھوٹی جماعتیں ہیں یا آزاد حیثیت میں جیتے ہوئے لوگ ہوں گے. لیکن صرف سندھ میں یا بلوچستان کی کچھ نشستوں کی بنیاد پر جو ہے قومی اسمبلی کے اندر اکثریت کا دعویٰ کافی مشکل دکھائی دیتا ہے. تو یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب چوتھی بار شیروانی پہننے کی تیاری کر رہے ہیں اور ابھی سے انہوں نے اپنا پلان دینا شروع کر دیا ہے کہ کیسے وہ اگلے 5 سال بلکہ 10 سال کی بات ہو رہی ہے وہ پلان کر رہے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کا یہ جو اس وقت پلان ہے وہ ہمیں حقیقت ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, میں ایک سیاسی بیان سمجھتا ہوں چوتھی بار وزیر اعظم کو بہت سارے مسائل سے نمٹنے کے لیے, بہت سارے مسائل سے نجات حاصل کرنے کے لیے, بہت سارے مسائل ود ان پارٹی اور پارٹی سے باہر بہت سارے مسائل سے نپٹنے کے لیے میاں نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا بیان دے رہے ہیں. میری ذاتی جو فہم یا سمجھ بوجھ ہے, میں معلومات کے بغیر آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے جیتنے کی صورت میں شاید نواز شریف اور شہباز شریف وزیر اعظم نہ ہوں. ابھی تک کا ہمارا جو انالیسز ہے, جو صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے یہ لگتا ہے کہ وہ شاید خود وزیر اعظم نہیں بنیں گے اور نہ ہی ان کے چھوٹے بھائی بنیں گے. لیکن یہ بات ابھی بہت قبل از وقت ہے اور مسلم لیگ نون کے قائد نہیں چاہتے کہ ابھی سے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ ان کا سامنا کریں, اس لیے وہ بارہا اس بات کا اعادہ کریں کہ وہ خود وزیر اعظم بنیں گے. الیکشن لڑیں گے وہ خود؟ جی, الیکشن لڑتے وہ نظر آ رہے ہیں کیونکہ ان کی نااہلیت 5 سال والی ختم ہو چکی ہے. ہائی کورٹ میں ان کے ایک مقدمے میں ایک مقدمہ خارج ہو چکا ہے اور ان کے کو ایکیوز جو ہیں ایک دوسرے کیس میں ان کی ضمانت ہائی کورٹ سے ہو چکی ہے. ان کی ضمانت کی درخواست ان کے پاکستان آتے ہی دائر ہو جائے گی کیونکہ ایبسینشیا میں ہو نہیں سکتی تھی. اور وہ کیس جو ہے اس میں جس گراؤنڈ پہ شریک ملزمان چھوٹے اس میں بہت واضح ہے کہ میاں نواز شریف کی بھی اس کے اندر بیل ہو جائے گی. تو میاں نواز شریف جن کی آمد کی 14 اگست کی شنید بار بار آ رہی ہے, تو ان کے آنے کے میرا خیال ہے کہ ہفتے یا 10 دن کے اندر ان کی ہائی کورٹ سے اس مقدمے میں بھی بیل ہو جانی ہے, جس کے بعد وہ الیکشن لڑنے کے لیے ان کے اوپر کوئی قدغن جو ہے وہ باقی نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ آصف بشیر چودھری صاحب, سینئر صحافی جنگ اور جیو گروپ سادا ہوئی تعلق تے وہی دا خبر اوکڑا چے پیپلز پارٹی باندې یو ځل بیا هغوی د وخت کې ډډه کوي او بل خواته دا هم د چې مولانا صاحب اوس هغوی ملاقات وکړه څنګه چې موږ خبره کوله هغوی چې ملاقات وشو د وزیر اعظم سره د مولانا فضل الرحمان صاحب او د هغوی زوی وفاقي وزیر مواصلات اسد محمود صاحب دواړو ملاقات وکړه او چې کومې ګیلې ویا ختمې شوې او اوس مولانا صاحب دغه اطلاعات دي چې به سی دوبۍ ته او دوبۍ کې به هغه ملاقات کوي نواز شریف صاحب سره. نو چې څومره هم هلته کې بیا خبرې دي ابه هلته بیا هېڅ ګیلې معنی دي ابه هلته ختمیږي او بیا به روان چې کوم صورتحال دی پای خبره کېږي. خو آصف صاحب دا هم وویل چې پنجاب کې پیپلز پارټي چېرته نه سټینډ کوي, خبرې ډېرې دي خو هغوی چې داسې مضبوط ګړ ښکاري نه چې ابه هلته نه سیټونه وباسي. ټیک ته یو نیم ځای کېدی شي خو څه غټ ځای کې پیپلز پارټي مونږ ته مضبوط صورتحال کې نه ښکاري. خیبر پختونخوا کې صورتحال څه دی؟ خیبر پختونخوا کې چې کوم دی وخت کې دا جنگ شروع شو دا به کم طرف ته ځي یو وړه شنده مې نه پس
یو ځل بیا هر کله وایو او اوس به مونږ خبره کوو پیښور کې سینئر صحافي او آج نیوز سره وابسته شهاب الدین لالا سره. شهاب لالا ډېره شکریا. دا راته ووایه شهاب لالا سره روان دي اچانک د ANP او JUI ترمنځ هغه جګړه کم چې خلکو ډېره مخکې پریډکټ کړې وه چې دا به کېږي اچانک شروع شوه یا تاسو ته ښکاري چې دوی ډېر سات یو بل ته صبر وکړه او اوس انتخابات را نږدې دي ځکه په یو بل باندې کلو رالل؟ ډیره مننه. زما په خیال سره چې دا خو ډیر د مخکې نه یو ځل داسې شوی و چې د باچا خان مرکز کې یو پریس کانفرنس و، هغه مسله چې کوم هغه بالکل مختلف او اچانک چې کوم دی نو د عوامي نیشنل ګوند صدر احمد ولی خان چې کوم دی نو د مولانا فضل الرحمن خلاف خبرې شروع کړې. نو ما بیا غینه تاسو دا وګورئ چې د پریس کانفرنس سره تعلق هم نو دا تاسو چې کوم دی نو په کې دغه طرف ته څنګه راغلی؟ نو هغه وی چې په دې صوبه کې خو زمونږ مقابله چې کوم دی نو هغه د JUI سره ده. په دې صوبه کې خو دوه جماعتونه دي، یو JUI او یو چې کوم دی د هغې د دعوې مطابق نه یو چې کوم دی نو ANP. نو زمونږ خو د هغې سره چې کوم دی نو مقابله د هغې سره نو زه خو د هغې په حق کې چې کوم دی نو خبره نشم کولی. خو دا د لږ ټیم کې چونکې د تحریک انصاف د حکومت خلاف چې کوم اتحاد جوړ شو د سیاسي جماعتونو نو هغه خو د تحریک انصاف د حکومت د ختمولو لپاره او بیا چې هغه ختم شو نو بیا چې کوم دی نو د هغې هغه ثمرات د هغې هغه خواږه راټولولو لپاره خو دوی یو ځای دي که نه، ټول په یو ځای چې کوم دی نو خواږه خوري. نو چې کله اوس چې کوم دی نو د ټایم ختمېدو والا دی تقریبا چې کوم دی نو اوس په نگران حکومت راځي په مرکز کې په نورو صوبو کې زموږ خو د مخکې نه دی نو اوس خو به دوی میدان ته راځي او د یو بل خلاف نو دوی خو د یو بل په حق کې خبرې نشي کولی که نه که د یو بل په حق کې خبرې کوي نو بیا به الیکشن چې کوم دی نو څنګه ګټي؟ نو د دې وجې نه دوی اوس میدان ته راووتل او یو بل خلاف چې کوم دی نو دا به اوس چې کوم دی نو مسلم لیگ او پیپلز پارټي او دا ټول به هغه پخواني سیاست ته بیا راځي او دا هم داسې چې ځکه چې دوی دا اتحاد خو صرف د PTI د حکومت د ختمولو لپاره نور خو د دیو چې کم دی نو داسې صدقه نشي دی خو به اوس په الیکشن کې ټول د یو بل خلاف او هغه چې کم رښتیا وي هغه به د یو بل خلاف ویل. نه شهاب لالا که موږ وګورو وفاق کې دا بیان مخې ته راغلی دی، اول احسن اقبال صاحب بیا شهباز شریف صاحب هم ووی او اوس د دوبۍ نه خبر هم دقه راځي چې دا هلته فیصله شوې ده چې پیپلز پارټي PMLN دوی به ټیک ته الیکشن یو بل خلاف کوي خو یو بل نه به بیلیږي نه او چې کله الیکشن وشي چې چا اکثریت راغی او وزیر اعظم سیټ واخلي بل پارټي به هغه سپورټ کوي د پاکستان اکانومي دپاره. نو که وفاق کې دا پارټۍ یو ځای کې ناستې شي نو صوبې دپاره د صوبې چې کم حل دی کومه دغه بدامني ده کم چې معاشي صورتحال دی دې دپاره دا پارټۍ ولې یو ځای نشي کېناستې؟ نو دا خو ډېره ښه خبره ده خو په دغه پښتنو چې کوم دی نو په یو شي باندې اتحاد کړی دی چې موږ به اتحاد بالکل نه کوو، متفق کېږو به بالکل نه. نو هلته خو چې کوم دی نو مسلم لیگ او پیپلز پارټي چې کوم دی نو خو لګیا دي دغه د دوبۍ مذاکرات هم وشو هغې چې کوم دی نو په یوه نتیجه باندې ومرسي او د یو بل سره کېدی شي دلته هم کېدی شي چې د یو بل سره چې کوم دی نو دیو کینی د یو بل سره شي. خو اصل خبره دا ده چې دلته کې هر یو سړی چې کوم دی نو هغه د خپل قد نه زیات چې کوم دی نو حصه غواړي. لکه دلته که ته وګورې نو که ANP ته ووایې نو او JUI د خپل منځ کې چې کینی نو هغه چې کوم دی نو بیا خبره چې کوي هغه وایي چې نه ANP والا وایي چې دلته خو په دې صوبه کې مونږ یو نو دلته به زیات سیټونه چې کوم دی په زیاتو ځایونو باندې به مونږ یو. JUI والا وایي چې نه دلته خو مونږ یو په زیات ځایونو کې به مونږ یو. نو هغه یو کانسنسس ته نه رسي او بله خبره په دې کې هم دغه هم کېدی شي چې دوی دواړه جماعتونه چې کوم دی داسې په خپل لیول باندې انتخابات وکړي او بیا د حکومت په جوړولو کې چې کوم دی نو دا اصل بیا راځي ځکه چې که د یو بل خلاف څومره هم دوی تیز لاړ شي راشي خو بیا چې کله انتخابات وشي او راشي نو بیا د یو بل سره کینی د یو بل سره ګډ جوړ او حکومت جوړولو کې یو ځای راځي. نو خبره دا ده چې په دې ټیم کې دوی چې کم طرف ته راغلي دي لکه ANP د طرف نه چې کم خبرې کېدې JUI والا خو ډېر زیات صبر کړی دی ځکه چې هغې چې کوم دی نو د مولانا فضل الرحمن څو پیرې تپوس شوی دی چې یاره دا چې کم احمد ولی خان کمې خبرې کوي نو هغه په دې خبره باندې صحافیان ټکراو کړي دي چې یاره د دوی مشران ډېر ښه خلک دي، هغه ډېر عزت والا خلک دي، هغه ډېر عزت کوي، هغه ډېر ښه خلک دي. دا صرف پرون چې کوم دی نو هغې دغه یوه خبره وکړه او هغه حقیقت وي
د گورنر په خبره کې چې کوم وکړه که تاسو یاد وي نو دا د 400 کې چې کوم ضمني انتخابات د ایمل ولی خان چې کوم نه د 400 په جلسه کې چاغې ته مولانا فضل الرحمن مو مسلم لیگ او دا ټول ولراتل نو الته دا اعلان ایمل ولی خان کړو چې زموږ د صوبې گورنر په غلام علي وي بالکل نو دا هغه خبره بالکل صحیح ده چې دا انتخاب چې کوم نه دا ان پی کړو چیرې غلام علي به چې کوم نه دی صوبې گورنر نو اوس په دې مقابله داسې قسم پیاوړنه نو د دینه د دې صوبې د مفادات لپاره د صوبې د معیشت لپاره صوبې په مخ کې تلو لپاره پکار دا چې ټول جماعتونه چې کوم دینو لږ د صبر او تحمل نه کار واخلي. شاه لالا دا اطلاعات هم شته چې ان پی د الیکشن نه اول د نگران حکومت نه خپل کسان بار کی ستاسو اطلاعات سے دی ممکن اخکاری چې دا سلور یا درې کم نئی منسټران دي دا د نگران سیټ اپ نه بهر شي یره زما خیال داسې نه دی چې دا دیو دغه نه مخکې چې کوم دینو بهر شي د حکومت نه چې دیو چې کوم دینو دا حکومت پریږدي او دغه شي داسې څه قسمه غنښت دی او په حال چې کوم دینو تر دې وخت پورې نشته ورسته خو بیا یې پتن لګي ځکه چې زموږ د صوبې سیاست او بیا د ملک سیاست دغه خو یې پتن لګي په ګڼټو کې دا خو چې کوم دینو فیصله بدليږي خو تر دې ټیمه پورې چې کوم دینو صدا سي دغه نشته چې راغو داس خبره کړي چې را د حکومت نه چې کوم دینو وسی صحیح او بل خواته کومګه وګورو شاه راج د دوه کسان په کې جګړه کوي جے یو ای او ان پی تاسو ته لګي چې دوی نه پی ټی آی هیره ده یا پی ټی آی دومره کمزور ده چې دی مقابله هی نشي کولې نو پی ټی آی خو زما خیال کې څو کمزور غړینو دا خو چې کوم دینو واسي بیوقوفي وي ځکه چې دغه په دغه کې خو چې کوم دینو هغه خو چې دا په کم حالاتو کې د پی ټی آی د کم حالاتو نه روانه دی دا خیال دی چې بس پی ټی آی چې کوم دینو بیخي نشته لري خو کدا تاسو وګورئ نو دا خبره بالکل تاسو صحیح ده چې دا دیو ته چې کوم دینو دغه طرف ته اړو خیال نشته چې پی ټی آی څومره زموږ ځوان کول چې کوم دینو هغه وسم چې کوم دی د پی ټی آی چې سره دی او کافي تعداد کې چې کوم دینو خلک د پی ټی آی سره شته دا څنګه د چا هغه ختمه ده او کپرس ک پی ټی آی ته داسې حالات جوړ شي چې هغه چې کوم دین لکه څنګه چې دلته کې په دې صوبه کې مخ کې انتخاباتو کې چې کوم دین ای پی د لپاره چې کوم حالات جوړ شوي جی چې ان پی په ښکارا چې کوم دین جلسې نه شو کولای اغي راوته نه شو اغي کمپاین نه شو کولای نو اغي ته ډیر زیات نقصان رسیدلی و صحیح نو دا چې کپرس ک د پی ټی آی د لپاره داسې حالات په دې صوبه کې جوړ شي نو هغه به خبره ده شادارا زما عمدہ سوالو تکم حالات ذکر وک 2013 کې ان پی پیپلز پارٹی دوانه جلسے نشوي کولې پی ټی آی او پی ایم ایل ان سره فری هاند او جلسې کولې بیا 2018 کې دوباره ان پی سره اختیار نو پیپلز پارټي سره نو او بیا پی ایم ایل ان سره نو هغه هم وتړل شو صرف پی ټی آی ته میدان خالی او اوس پی ټی آی تړل شوی خدا اخکاری چا گیر دی خلک داغه مفرور دی پیش کیږي نه چې کوم 9 مئی او واقعات دي هغه نامزد دي خو غنه چې دغه سپیس چې کوم کریټ ته داغه نه ان پی یا جے یو آی هغه فائدہ واغشتا کومه فائدہ دینه اول پی ټی آی د هغه سپیس ناغسته وا نو زما په خیال سره چې کوم حالات او باقي کې په دې کې ډیر زیات فرق دی حالت کې چې کوم دینو داغي ورکر چې کوم دینو داسې په ډاډه ځړ باندې راوته نه شو جی هغه ته ډیر زیات خطرات او هغه د مرګ او ژوند مسله و جی دلته خو چې کوم دینو د پی ټی آی هغه صورت حال نشته صحیح زګه چې ابل تاسو وکاته چې دا کم جمعه پر احتجاج جمعه پر کم احتجاج هغه احتجاج تاسو وکاته چې لیډر پکې یو هم نو بالکل صرف ورکرو خو ډېر په ګڼ تعداد کې چې کوم دین واغو راووتل او په ټولو صوبه کې راووتل نو خبره ده چې د هغې لپاره میدان داسې نه دی تړلی شوی چې څنګه چې کوم دین د پیپلز پارټۍ او د مسلم لیگ او د ان پی لپاره په تیرو زمانو کې څنګه تړلی شوی و خو دې وخت کې چې کوم حالات ته غنی چې ان پی او جے یو آی د هغې نه فایده اخیستی شي نو فائدہ خو ته بالکل اخیستی شي خو هغه په هغه طریقه باندې په دې صوبه کې کار وکړي او راوړي همدغه وایم سر فائدہ هغوی اخیستی شي پارټي تیار ده په خپله ودن سیسټم هغوی تیار دي هغه دې ته فل حال چې کوم دینو چې کوم صورتحال مونږ ګورو نو د هغې خو د فایده څه په نظر نه راځي او خبرس که په راتلونکي وخت کې هغه د دې قابل شي او دغه طرف ته خیال وکړي چې دغه کم نوجوان دی کم دغه خلک دی دا خپل طرف ته د راتلو دپاره دیو دا څه هلې ځلې وکړي داسې پالیسیانې راولي چې د هغې سره دغه نوجوان دیو طرف ته راشي نو بیا فایده اخیستی شي
ډیره شکریہ شهاب الدین لالا سینئر صحافي پېښور کې د آج نیوز سینئر کارسپونډنټ او څنګه یې خبره وکړه چې تاسو به ظلمي کل ټارګټ کوئ داسې نه ده تاسو کینې یو بل ته بدله دی وایئ او تاسو نه یو بل کس ایر دی مقابله دغه ځای کې یو ظاهري خبره ده 9.5 کاله حکومت کړی دی پی ټي آی هغې سره خلک هم شته ورکر هم شته نو که تاسو د هغه ورکر ځان ته رااړوئ نو دا نشي کېدی چې جی 9 مئی واقعات شي ځکه موږ ته راوړی تاسو هغوی ته څه پګی اے ان پی سایډ نه یو ایجوکیشن پلان مخې ته راغلی خو هغې کنټینیویشن مخې ته رانغې نه په هغه ایجوکیشن پلان باندې هغسې ډیبیټ وشو چې نورې پارټۍ هم کینی دوی پخپله کینی د دوی چې کوم دی وخت کې سټوډنټ وینګ دی هغه کینی خبره وکړي چې دا څنګه اپلیکیبل کیدی شي پوره یو پلان مخې ته رانغې هغسې ایمل ولی خان صاحب هغه ټویټ کړو یو ښه پلان و او داسې پلان دی چې هغې باندې عمل درآمد هم کیدی شي خو هغه چې هغسې مخې ته رانړو جمعیت علما اسلام تر اوسه پورې د هغوی سایډ نه هم څه مخې ته نه دي راغلی پلان څه دی منشور خو به ټایم لګي خو دا به بلډ اپ کوئ اوس نه په اینډ ټایم باندې څوک پارټي نه پرېږدي تاسو به اوس نه هغه ورکر ځان ته رااړوئ چې هغه هم ستاسو پلان وګوري چې ستاسو پلان څه دی ستاسو مخکې راتګ دپاره څه منصوبه بندي ده او دغې ظلمي کل دپاره زنانو دپاره مشرانو دپاره سرکاري ملازمین دپاره تاسو سره په خپل پلان کې څه دي پروګرام وخت ختم دی اجازت راکړئ د الله پامان